پاکستان او د هغوی جهادي ګډاګیانو ته بد خبر. افغان حکومت د ځانګړو ځواکونو لپاره زبردست ګام واخیست. دا چې څه یې کړي دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. حکومت له خپلې بودیجې افغان ځواکونو ته زرګونه شپنی دوربینونه وپیرل، وروسته له هغې چې د طالبانو د سرې قطعې لخوا د شپنیو دوربینونو پر مټ افغان ځواکونو ته درانه تلفات واغوښتل، اوس د افغانستان حکومت له خپلې بودیجې ملي اردو، ملي پولیسو او سرحدي ځواکونو ته شاوخوا 9500 شپنی دوربینونه پیرلی دي. یوې موثقې امنیتي سرچینې سیهون ته وویل د دوربینونو د پیرلو لپاره ولسمشر غني یوه میاشت مخکې حکم ورکړی دی. دوه اونۍ کېږي چې پیرل شوي دي، خو د کورونا او قرنطین له امله یې هیواد ته راانتقال پروسه ځنډیدلې ده. د سرچینې په خبره دغه شپنی دوربینونه به د هیواد قلي اردوګانو، امنیه قمندانیو، سرحدي ځواکونو او تر څنګ د هغو سیمو پولیسو ته چې له تهدید سره مخ دي ورکړل شي. د سرچینې په خبره حکومت له تیر یو کال راهیسې څو وارې له بهرنیانو څخه وغوښتل چې د طالبانو د شپنیو بریدونو د دفع کولو لپاره افغان ځواکونو ته شپنی دوربینونه ورکړي، خو هغوی دغه غوښتنه رد کړه او حکومت اړ شو چې له خپلې بودیجې یې واخلي. یادې سرچینې ټینګار وکړ چې دوربینونو د کارولو لپاره افغان روزونکو سرتیرو ته بشپړ او معیاري روزنه هم ورکړې ده، او افغان ځواکونه د دې توان ښه لري چې استفاده یې کړي. سرچینې دا ونه ویل چې دغه دوربینونه د افغان حکومت لخوا افغان ځواکونو ته له کوم هیواده پیرل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې افغان ځواکونو ته ډیری مرګ ژوبلې د طالبانو د لیزرې قطعې لخوا وراړول کیږي، هغه قطعه چې د امنیتي سرچینو په وینا یو شمیر هیوادونه ورته شپنی دوربینونه ورکوي او هغوی ترې په جګړو کې استفاده کوي. دا لومړی ځل دی چې افغان حکومت د افغان سرتیرو د تجهیز لپاره هغوی ته پوځي وسایل له خپلې بودیجې اخلي. قدرمنو کتونکو، تاسې د دولت دغه اقدام څنګه ارزوئ؟ چې له دولتي بودیجې د هیواد ملي اردو ته دغسې دوربینونه او تجهیزات برابروي؟ خپل نظریات او تبصرې مو له موږ سره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ.